پوری دی زمون په دې مانجو کې تندر په تالا شو او لیداو خره درا موړې ویوړو الکه سره مړ کو دغه کې شو په شکر دره کې شو کور زما لته زما په کور کې په دز باندې راغله زما کور زما په کور کې را نه وته دي زما بیا دغه معافي غواړي یا نه کړو من د دې ملک باشندگان نه جنګنه که من د دې ملک باشندگان یو خو من تاسو ته احترام درکو خو احترام لاړ از تاسو تار تار شو ګوره زه چې کومه خبره کوم زما ریاض خان د دې ګوا دی سلمان اکبر برګیډیر په مخ کې مې دا خبره وکړه هغه ووی چې ما دا جنډه ودروله نو ما خدای شته زه په دې معاملو کې ځکه ولې چې مالی کار را کړو خو زه د ډي سي ممبر ما وی د دې دا دلالي نه کوم په دې هېڅ اعتبار نشته او حق شی وشو چې دا کم نن وژني اوس ورته څه خبره کوي اوس ورته دا خبره کوي وایي دا خو ستا کورنۍ جنګ و ستا د پلاني سره پیسې وي تا ته یې پورې وي او دا په پلاني هلکه تاله چې خو دا راته ووایي چې دا دومره وخوشو دیدې ما ته یو سړی په یو چې پوسټ وخی که دې نیولی دا خبره دروغ ده که رښتیا ده تاسو وایئ که نه نه چې نه یې ده نیولی نه د دې د چې پوسټ ته دلته ضرورت شته نه چې نشته من ګوره دا یوه خبره موږ ځکه کلیر کوو چې وایي مړ به دې کې نو زه د ما په الله دا یقین دی که زما د دې ځای ژوند دلته مقرر وي نو زه به دلته مرم او که زما په کلي کې مقرر وي نو زه به هلته مرم خو زه د یو پارټۍ سره زما تعلق دی او هغه د نرانو پارټۍ ورته موږ وایو او موږ زه په خپله د الیف نوال او د یې پورې زما ټول ژوند په هغې کې تیر شو او دا باقي ژوند به پکې هم تیروم نو زه وایم چې کومه خبره په دې میدان کولی شي نو دا به په کور کې هم کوي او دا به په سارم کې او دا به د پوج په مخ کې هم کوي دا به د پولیس په مخ کې هم کوي وروڼو موږ د دې ملک باشندګان یو زه دا یوه خبره کوم چې څومره خلک خاص کر د دې وی ډي سي دا ممبران مړه شو دا زموږ وروڼه دي دی له کم کمپنسیشن میلاو شو د دې کم چا ته پوسو کو د دې بچی نشتی د دې واړه سبق نه وای د دې غا کونډي د دې غا خلک نورونو کوي سړی دانمونه مامله په دې سواد کې روان یو منګو دا خلک نه را پاسو دا خبره نه کو نه یکنو کچ زنګ په ایمان کې وفره کله کسن چیرې آسان وي زه دا خبره پټه نه کوم چې نن سواد تاسو وای کنه خو سواد نن ډیر شاته لاړ په کار دا وای چې منګ د سواد جنگ وکړو او موږ ته دا ویلې کېږي چې تاسو د پاکستان د لپاره قرباني کړې ده موږ د کشمیر چې کم نن د دې سره کم کشمیر دی په بریتا وایي زم چې زمون خلک تل تم پخې نه افسالار سي الته لکه داغه هغه داغه چې دی نه غلطي قبر دی او موږ دا خبره کوو چې خوده ته وګورئ او زمون ته په هغه نظر مګورئ چې دا خلک یا نه پويږي